بسم الله الرحمن الرحيم. تفسيري معناه كول لدغة حديث شريف: رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. حضرتي جنابي حبيب عليه السلام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ورك وقت غزاة سر روانو لجهاد سر روانو نو چلی کل مدینی سے پتراکلی فلارک صحابم ورکان طول ولرجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. رجعنا من رجوع وقل من الجهاد الأصغر ده كشتي جهاد سا إلى الجهاد الأكبر ولوي جهاد. لكن غزاة چه هون المفتس قلليو دا كشتي جهاد دا يو كشتي جهاد ومجوكي. أما وصف دا دي كشتي جهاد سا چه روانيو چه مدينيه شف تورسير وزنو لوي جهاد كو وصف لو خصا كو پروسه مکشنی غزا کول اوس به لو غزا کو پروسه په کشنی جهاد اخته و آینده به نو په لوی جهاد اخته کیږو. نو لوی جهاد په مدینه شریفه کې چیرې و؟ یعنی لوی جهاد به د نفس سره کو، د نفس په مقابل کې به درېږو، د نفس د خواهشاتو په مقابل کې به درېږو. د نفس سره مقابله کول، د نفس خواهشات اصلاح کول، دا لوی جهاد بلل سوی دی په حدیث شریف کې. نو اوس مولانا سمورک ته دغه حدیث شریف ترجمه راته کوي: ای شهان گشتی ما خصمی بیرون، مان زو خصمی بتر در اندرون. ای شهان، ای فاچهانو، ای محترمو، صحابه مبارکان چی ویل، ای محترمو، گشتی موږ وګرځېدلو، ما موږ خصمې دشمنان بیرون د دباندې گشتیم نه دی، زه غلط شوم. ای شهان کشتی ما خصمې بیرون، مان زو خصمې بتر در اندرون. ای شهان، ای پاچهانو، ای محترمو، کشتی موږ مړ کی، ما موږ خصمې هغه دشمن بیرون د باندې ا د باندې چې کوم کافران و دښمنان و هغه مړه کړل. مان پاته سو زو د هغه څخه، د هغه د باندې دښمن څخه خصمې بتر، یو بل دښمن چې تر هغه بتر دی در اندروز مفتوس په باطن کې، زموږ او ستاسو په باطن کې، زموږ تاسو په ځان کې دننه یو بل داسې دښمن شته چې هغه د دا کافرانو څخه ډیر بتر دی، هغه در دوی لوی دښمن دی، هغه شی پاته سوی دی. کشتنی انکار عقل و هوش نیست، شیر باطن سخره خرگوش نیست. کشتنی این وجل، این ده دغ نفس وجل، ده دغ زان ده نفس چه ده خپل نفس صدی کنترولی اصلاکیه. کار عقل و هوش نیست، ده کار ده اشاری او ده فکر ندی. نه نصلی پا فکر اصلاکوه دیسی، نیه پا عقل اصلاکوه دیسی. اسنه دي چې اصلي عقل ډیر او اصلي کتابونه ډیر ویلي او اصلي سبقان ډیر ویلي او هغه به نفس وژل سي. یا د نفس وژل نه په کتاب واړه لري، نه په اشاري اړه لري، نه په حکمتونو اړه لري. شیر باطن زمری د باطن، دغه نفس، دغه زمری چې زموږ په باطن کې شته، سخره ای مسخره خرگوش د خرگوش میس نه دي. دا خرگوش نه دی نسی چاته اچولی، هغه دونه کمزوری شی نه دی چې هر خرگوش را ولګېدلی شي او دی چاته اچولی شي. دا د خرگوشانو په وسه نه ده پره ورسره. دوزخ است این نفس و دوزخ اژدهاست، کو به دریاها نگردد کم مکاست. دوزخ است، دوزخ دی این نفس، دغه نفس، دا نفس دونه خطرناک شی دی لکه دوزخ. و دوزخ، دوزخ اژدهاست، د دوزخ مار دی، اپی مار دی د دوزخ چې زموږ په باطن کې پروت دی. د دوزخ اپی مار دی زموږ په باطن کې راسره ملګری دی. کو چې دغه نفس به دریاها په دریابونو سره نه ګردد، نه ګرځي کم و کاست، کوچنی او کمزوري، چې دریابونه دریابونه د کتابو ور ایله کې، دریابونه دریابونه د عقل ورته راوځي، دریابونه دریابونه د فکر ورته راوځي. نه دا نفس په کمزوري کېږي، نه دا نفس په خرابېږي. دونه خطرناکه شی. هفت دریا را در آشامد هنوز،
کم نگردد سوزش آن خلق سوز. هب دریا را و دریا بونه لره در آش آمد دی نوشوی هنوز بیا هم کم نگردد نکمیجی سوزش اغا سوزش آن خلق سوز ده اغا خلق سوزون کی بیا هم ده سوزش او ده اغا تکلیف نکمیجی و دریا بونه چه دی نوش کی بیا هم ده اغا کم مشکل چه دی لری اغا ده نفس اغا مشکل نه حل کیش مثالون ای راتوائی تفصیل ای راتوائی سنگهاو کافرانی سنگل خلف ناصر غوشی خلف ناصر زنگون را ویچ سوچ نکویشن سو دفار زنگوی پدریم سکال راک ها تو څو ورته ته معلومات څو کوته څو وای څنګه هاو کافرانی سنگل اندر آیم اندرو زارو خجل سنگه ها اغا دبری و کافرانی هاگ کافران سنگیل چه ده دبر و ظلونه ایدی اندر آین راجی اندرو پا دغا دو جخ کی زار خوار و خجیل شرمنده دا کافران نگی دا خوب پا رز دا اخرت اللہ جهو دو جخ تا چی او د دوزخ سکروټې دي خو د تعالی جو قرآن کریم کې فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم وقودها الناس والحجاره قو انفسکم واهلیکم نارا وقودها الناس والحجاره ای مسلمانانو تاسو ځانونه وساتئ د هغه اور څخه چې په ورځ د آخرت په هغه اور بلیږي او هغه اور په څه شي بلیږي په دنیا کې چې اور بلیدی خو یا په پټرولو بلیدی یا په ډیزلو بلیدی یا په تیلو بلیدی یا په کولا باندې یا په سکرو باندې یا په بوټو باندې د آخرت اور چې دی د هغه په دې شانو نه بلیږي هغه په تیلو په ډیزلو نه بلیږي د آخرت اور چې دی هغه په انسانانو بلیږي هغه په ډبرو بلیږي هغه ته چې هر څونه ډبرې ډېر راچی هغه نو دی ډېر بلیږي هر څونه چې ډېر انسانان اچي دی هغونو شدت کوي هغونو زور اخلي د آخرت اور هغه په ډبرو او په انسانانو باندې بلیږي نو څنګه ها ډبرې و کافرانې هغه کافران سنګدل چې د ډبرو زړونه یې دي اندر آین راځي اندرو په دغه دوزخ کې زارې خار و خجل شرمنده هم نگردد ساکن از چندین غذا تازی حق آید مر او را این ندا هم نگردد بیان نگردیج ساکن آرام دا دو جخ از چندین غذا دا دخن غذا و چه هر چون انسانان رو چی زبدا سی و کشنی خبر در توکم چی د کافرانو او د مسلمانانو تعداد بستاد خیر چونی دهوغ آدم علیه السلام ده وقت خرانی ولی بیادر قیمت پوری چی چون انسانان پیدا کیجی ستا پا خیال پا دیکی با چون مسلمانان یسو با کافرانی پا هر زور نفرو که نسو ننیوی کافران دی یو نفر مسلمان دی ده کافرانو تیعداد دوغن زیاد دی یعنی دهوغ آدم علیه السلام ده وقت خرانی ولی بیا در قیمت پوری چه چون انسانان راجی پا دی که ده کافرانو ده مسلمانانو اندازه دوغنه چه ده کافرانو تعداد نسو ننیوی دی یو نفر مسلمان دی یو نفر با پهر و زور نفر که با یو نفر جنت دی نسو ننیوی با در رخ دی
په دې دوه انسانان چې بیا هم وجه دوزخ ته ولویږي دوزخ بیا هم نه مړیږي. او دوزخ قرآن کریم کې خدای تعالی وایي وتقولو هل من مزید، او دوزخ دغه نارې وي وایي هل من مزید، خدایه یو څه نور غذا خو راته راکړه، یو څه نور انسانان خو هم راواستوه، یو څه نور مې لا هم په کار دي، اوس نه یم موصل. نو هم نگردد بیا هم نگردیږي ساکن ارام از چندین غذا د دغو نه غذا وڅه تازه حق چې د خدای تعالی څه آید راشي مر اوره دلر اینی دا دغه ناره ورته راشي وای سیر گشتی سیر گویه دنی هنوز، اینت آتش اینت تابش اینت سوز. وای سیر گشتی علاج و پشتون و زیوه کش دادون انسانان رواچی او دادون دبر و شان رواچی نو علا تلا دا دیدو رخت پشتون و کی وای سیر گشتی مور سولی سیر مور گویا دو وای دو جخ وای نی نی مور سوی هنوز تواسا پوری تواسا پوری خود گزارا ندا سوی تواسا پوری خود روشی. نو مولانا سمرا کوای اینت آتش داغ دی اورنو، اینت تابش دغه د ګرمینو چې په هیڅ نه سړیږي، اینت سوز دغه د سوځلنو. تاسو به په دنیا کې د ولګیت اور لیدلی، تاسې به په دنیا کې د بوټو اور لیدلی، تاسې به په دنیا کې د غاز اور لیدلی. د یو چا پر لاس باندې ګرمې اوبه تویې شي، یو ګرمې اوبه د چا پر لاس باندې تویې شي، په بسته دوې هفتې سوزش نه ارامېږي، په هیڅ شکل یې نه سوزش نه ارامېږي. خالی گرمی او با او خلا حال تفریر او خلا بلیزه سوی لادی. اما دا آخرت تاسی او دی چی دا دون انسانان رو لیزه او دی بیا ناری وی وی زدیر وجیم. عالمی را لقم کرد در کشید، میعد اشنا عرازنان حل من مزید. عالمی را بستا عالم یا لقمه کرده یا وگولا کری و در کشید کش کری، میعداش میعده یا نعرزنان ناره و هنکی و یا حلمی مزید آیا یا چنور استا. آخر چه دو جخنو ملی دخو غالی مو چارخ نسته، حتمان با دی باید مرسی، حتمان باید مرسی. انسانان خلاص ول د هر زور نه پر څه نه سو نه نیو کس ور ولیدل، خلاص انسان ټول کفار ولیدل دی وژي په چیش بیم ول. اخر څه چاره ده چیش است اخر؟ مولانا سم برک وای دا ټول حدیث مبارک دا مضمون راغلی وای حق قدم بر وین حد از لا مکان، آنگه او ساکن شود از کن فکان. وای الله جل جلاله بلا کیفه، داسې چې موږ ته هیڅ کیفیت او ترتیب نه دی معلوم، بلا کیفه الله جل جلاله د لا مکان څه د داسې ځای څه چې هغه ځای نه دی، په داسې ترتیب باندې چې موږ ته نه دی معلوم. الله جل جلاله بلا کیفه خپل قدم مبارک په دوزخ کې کښیږدي و هغه دوزخ ته راشي، او په دوزخ کې راضی خونه خدای تعالی خودی هر ځای است، خو خپل قدم مبارک قدم هم داسې قدم نه دی چې ته به فکر کوې چې داسې قدم به لکه زموږ ده چې دغسې بې بجله کوي، دغسې بې پښه یي، دغسې بې ګوتې یي، دغسې بې پوستکی یا هغه م موږ ته نه دی معلوم، هېڅ ترتیب یې موږ ته نه دی معلوم. پر دې مو ایمان دی، پر دې مو عقیده ده چې نه ګوتې ستا، نه پوست ستا، نه غوښه ستا، نه بدن ستا، هېڅ شی نشته. څنګه یې ږدي؟ نه پوهېږو، تر څو چې په ورځ د آخرت یې الله موږ ته راونه شي، تر هغه ساعته پورې موږ سره نه خلاصېږي، هېڅ کوم کیف یې موږ ته نه معلومېږي. پر دغسې ډول باندې به الله یو خپل قدم مبارک په دې دوزخ کې کښېږدي، بیا به نو دوزخ ته ووایي وایي اوس نو ارام شوې، هغه وایي و حق قدم بر وای نهاد الله جو قدم بر وای پر جو دوزخ باندې نهاد چیز دی اصلا مکان د لامه کان څخه خپل قدم باندې چیز دی، هغه هغه وخت او د دوزخ ساکن آرام شو چې از کن فکان د کن د امر څخه چې خدای تعالی ورته کن څه یعنی آرام څه مور څه فکان، نو هغه هم بیا سي یعنی مور سي.
نو دا خو د دوزخ بیان و چې حضرت مولانا اسلام برعکس موږ ته بیان وکړي چې دوزخ دغه شی دی، چونکه جزو دوزخ است این نفس ما تبع کل دارد همیشه جزوها. نو وای دغه زموږ نفس دا نفسونه چې په هر انسان کې پراته دي، په هر انسان کې چې دا کوم نفس پروت دی دا خبیث نفس، دا هم د دوزخ جز دی، دا هم د دوزخ چیچی دی. او چې د دوزخ چیچی دی نو طبیعت یې هم د دوزخ دی، چونکه جزوی دوزخ است چې جز د دوزخ دی. یې نفس ما دا زموږ نفس طبع کل دی، طبیعت د کل د ټول دوزخ دا رب دری همیشه همیشه جزوها جزونه، هر جز چی دی د کل طبیعت لري. تریاک موزه لیدلی خدا نکرده طالبان دي چندانې نه پېژني، مازې په دانشو کې یو څو ورځې وپېژني بیا بېرته ځینې ایرشي تر بلکانو پورې ځینې ایرشي. خو خیر ته څه در په یاد کړې چې تریاکم داسې یو تور شان یو بد بوی دی، تاسې داسې فکر وکړي یو څه در په یاد کړې چې څونه اندازه د یو من تریاکو خاصیت دی، نو د یو مسکال تریاکو هغه خاصیت دی. هر خاصیت چې په هغه ډېرو کې شته په لږو کې به هغه خاصیت شته. اوبه دي چې به ستا دریاب اوبه وي هغه هم بهیږي، که یوه واله اوبه وي هغه هم بهیږي، که یو څاڅکی پر دې مځکه توی کې دا یو څاڅکی هم بهیږي، حرکت کې روانېږي. او ډبره که به ستا غر دی پر ځای ولاړ دی، که یو کوچنۍ ټوټه ته د ډبرې راواخلې هغه هم چې په مځکه کې ښځي ځای پر ځای درېږي، حرکت نه کوي. ولې په کل کې حرکت نشته، په هغه لوی کې حرکت نشته. اوس نو که اور دی ځنګله اور اخیستی دی په سوو سوو په زرو درختو اور اخیستی، هغه هم چې سړی ورنږدې شي سوځي. او که د ولګیت د خاشې سر دا باروت هغه ته ولګیت ووایي، هغه هم چې دا لاس ورنږدې که سړی سوځي، کوم خاصیت چې په هغه لوی شي کې په کوچني کې مال خاصیت شته. ولې دا یې جز دی؟ نو نفس د انسان د دوزخ جز دی. دوزخ مړېده نه درلوده، نفس هم مړېده نه لري، چونکه جز وی دوزخ است. نو چې دی جز د دوزخ دی، یې نفس ما دغه زموږ نفس موږ طبع کل دی، طبیعت د دوزخ داره دری همیشه همیشه جز به هر جز. این قدم حق را بود کورا کشد، غیر حق خود کی کمان، غیر حق خود کی کمانی او کشد. نو مولانا سمر دیر عجب نکته مشتو سوید چې نفس دون خطرناک شي دی، مخ کې بیان وکي چې نفس نه په کتابونو مړ کېږي، د ډېرو کتابو په ویلو، نه په عقل، نه په حکمت، نه په هوشیاري، په هېڅ شي باندې دا نفس ته مابینه نه شي. او نفس دونه حیلهګر نفس دی چې هېڅوک نه ځي ځینې خلاص. عوام خلق یو رقم د نفس په مرض اخته دي، طالبان بل قسم د نفس په مرض اخته دي، علما بل قسم د نفس په مرض اخته دي، پیران بل قسم د نفس په مرض اخته دي، مجاهدین بل قسم د نفس په مرض اخته دي. اقلا دا خبر خوسته وسته چې وګورې په دنیا کې نن ورځ مجاهد وایي، وایي زه په جهاد اخته یم، زه په هغه لوی عبادت اخته یم، نو ټول خلک جهاد نه کوي، ټوله په ګناه اخته دي، او زه در ګرده په ښه عبادت اخته یم. د مجاهد دا فکر دی، د طالب دا فکر دی چې ما خو علم راخستی دی، ملائکه زما در پښو لاندې وزر غوري، کتابونه مې راخستی دي، دا خو نو زه ښه سړی یم، ما ټول پالتو کار اخته دي. ملا صاحب بیا وایي، وایي زه خو نو ملا یم، کتابونه راته پراته دي، دا دوی درسونه کوم، که زه نه وایي نو دا علم به چا راوړلی؟ هر ګولۍ دا دام ورسره تکراري، وایي که زه نه وایي خلکو به د خپل خور سره نکاح کولی، د مور سره نکاح، نو چیرې په کافرانو کې، په کافرانو کې ملایان نشته، په هغه کې چیرې د خور مور یې کاوه؟ خو خیر دی، هر ګولۍ ورسره تکراري، دا ورسره وایي، دا خلکو خپل احسان اچي چې زه خو نو زه یم، پیران علا ذو القیاس بل علا ذو القیاس، ټوله په دا مرض اخته دي. هر یو وایي زه یم، کمال زما دی.
هغه سړی بیا وای وای که زه نه وای دا مدرسه به چا جوړولی، دغه مسجد به چا جوړولی، دا دنیا به چا جوړولی، دغه حشته به چا بیولی، دا دونه اندازه کومکونه به چا درکولی، دغه جرې به چا درکولی، او دا به چا کولی. هغه بیا وای زه نه ګرده په ما ولاړ. او دا د زه تورې څوک وای؟ دا نفس وای. په هر چا کې چې نفس دی هغه زه وای. او نفس چې ختم شي زه یې ختم شي، بیا زه نشي ویلی. دا چې هر څوک وایي زه دا کار کوم، په دا پوه شه چې هغه د نفس وایي چې وایي زه دا کار کوم. د ده نفس د غوښتنې غوښتنې دي. نفس یې وایي وایي زه دا کار کوم. ام انسان یسم لایان علما، په څونه تعصبونو سره اخته په څونه اندازه تکلیفونو سره اخته یې. دا ټول د نفس مرمۍ. نفس نه په کتابه وژل کېږي، نه په دستار بندي وژل کېږي، نه په علم وژل کېږي، په هېڅ نه وژل کېږي. نو په څه وژل کېږي؟ څنګه یو څه نه وابه چاره راوشه چې په علم د مابینو نه ځي، په جهاد د مابینو نه ځي، په طالبي د مابینو نه ځي، په څه رقمې د مابینو یوسه؟ مولانا سالار کوس موږ ته چاره راښيي. وای ډېر اسانه علاج شته، که څه هم غر چې وایي هر څونه لوړ دي خو لاره باندې سربېره ده. که نفس هر څونه غښتلی دي، زورور دي، د دوزخ جز دی، اپی مار دی، خو بیا هم چاره یې شته. نو چاره یې ټیش ده. مولانا سمرک وایي وایي این قدم حق را بود کورا کشده. وایي څنګه چې هغه لوی جز و هغه دوزخ و هغه په چیش مړې دی، په چیش آرامې دی، چې الله جل جلاله خپل قدم مبارک باندې شوی په هغه. دغه نفس هم په دغه طریقه وژل کېږي چې الله جل جلاله به دغه ستا پر نفس باندې قدم وشي. این قدم حق را بود، دا قدم خدای تعالی لره دی کوره چې دغه نفس کشد وژني. غیر حق غیر له خدای تعالی څخه خود په خپله کې څوک دی که کمان یې وکشد چې هغه د ده کمان را ولاړ شي؟ په کومه کمان و په کوم غشي ولینده به وولي، په کوم توپک به وولي چې دی مړ شي؟ یو الله یې وژلی شي، بل څوک یې نه شي وژلی. نو چې الله یې وژلی شي نو څنګه وکړم اوس؟ نو زه الله تعالی ته څنګه ووایم؟ وای در کمان ننیهن الا تیری راست، این کمان را باژگون کژ تیره هاست. وای که غواړی چې الله جل جلاله ستا د نفس پر باندې قدم کښیږدي او ستا نفس ختم کړي، نو ته به څه وکړې؟ وای نو خو الله جل جلاله چې قدم ستا پر نفس باندې ایږدي یو الهی کمانه ده، په الهی کمانه باندې دی ویشته کېږي، په الهی توپک باندې دی ویشتل غواړي. او ټول انسانان چې جهاد کوي په خوا زمانه کې ویني په تور و توپک و په غشي ولینده باندې جهاد کېږي، اوس هم په توپک و تیاره او په ټنګ باندې کېږي. خو دغه کمانه یا په اوس زمانه کې به مثال درته وایم، په اوس زمانه کې چې د توپک دا میل نه دی، دا ډېر شده یي، که د دې توپک میل کوږي ټک کولی شي بیا مرمۍ درتله وتلی شي؟ امکان لري؟ دا د ټانګ میل چې دی، دا د ټانګ توپ، دا که دا میل کوږي لږ کژوالي ولري، بیا امکان لري چې دی ټک وکړي؟ یوازې هغه کجي که دی ولري ټک نه شي کولی. او دغه کومه مرمۍ د توپک چې د توپک مرمۍ به مو یې اخلیدلي، یا عصري یا مصنوعي هر رقم چې یو رقم به مو لیدلي، دا د توپک مرمۍ دا که په دا سر کې کجي ولري کوژوالي ولري، بیا د توپک تر خوله وتلی شي د مرمۍ؟ امکان نه لري. د توپک خوله د توپک میل دا به هم راست وي، سیده سیده به وي، مرمۍ بیا هم سیده سیده وي، نو ټک به کېدلی شي. نو دا انسان چې دی دا د الهي
د الهي کمان غشي دي، د الهي کمان مرمۍ ده، د الهي توپک مرمۍ ده. دغه انسان به ځان سیده کوي. څنګه دې سیده کوي؟ یعنی په شریعت به برابري، مکمل به د شریعت سره برابر. انسان که ځان د شریعت سره برابر کړي، په شریعت باندې راست سو، نو دی په الهي د الهي کمان د مرمۍ لایق سو، او په هغه الهي کمان به په ده سره نفس شته کېږي او نفس به د مرمۍ نه ځي. در کمان په کمانه کې نه نهان نه ایږدي الا چیرې راست، مګر هغه غشي راست چې هغه رسته وي. این کمان را باژګون کژ تیره هاست، این کمان را دغه کمان لره باژګون سرچپه کژ تیره هاست، کژ غشي دي. دا کمانه نه ده، کمانی مرمۍ دا به خامخا ډېره سیده وي. که سیده نه وه، دا نفس چې بیا دی، نفس ډېر کژوالی لري، ډېر دی د شریعت د احکامو څخه مخالف دی، دی د ذات څخه د خدای تعالی هو په دښمني باندې اعلان کړی، لکه شیطان چې د خدای د دښمنۍ اعلان کړی دی، نفس هم داسې د خدای تعالی د دښمنیو اعلان کړی دی. راست شو چون تیر و واره از کمان، کز کمان هر راست بجهد بی گمان. راست شو راست و سیجه او برابر سده شریعت سره، چون تیر لکه اغشی و واره او ووز از کمان ده کمانی سه، کز کمان شده کمانی سه هر راست شه هر راست شه بجهد ورزی، هر راست مرمی هر راست غشی بجهد ورزی بی گمان بی گمان. کمانه که چه راست غشی کشیر دی خمخا غورجی، او که دی کور غشی کشیر شوی چه چم کی پرتا مشکل، کور غشی چه کشیر دی پکشی کی چتک وکی اگه پرتا بانی مشکل، یا سرچپا دی نشان نسیویش تلی. چون کی وا گشتم زی پی کاری بیرون، روی آوردم با پی کاری درون. نو وس هغه حدیث چې مبارک ته دی راغلی، مولانا صلی الله علیه وسلم وایي، نبی علیه السلام مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک وفرمایل، وایي چونکې واګشتم چې را وګرځېدو زه پیکارې بیرون د هغه د باندې جنګ څخه، روی آوردم مخ مو راوړي به پیکارې درون، و هغه جنګ ته د باطن د نفس و جنګ ته به بالا مخ راوړو. قد رجعنا من جهاد الاصغریم، با نبی اند با نبی اندر جهاد اکبریم. قد رجعنا مجرجو کرده من جهاد الاصغریم، ده جهاد الاصغر تفا ام مجر، مجر ده جهاد اصغر، ده کشین جهاد ترجو کرده، یعنی ده کشین جهاد صدادی ورا روانیو. با نبی ده نبی علیه السلام مبارک صلی اللہ علیه وسلم مبارک سره، یا ده مبارک پا توسط اندر جهاد اکبریم، اس پا لوی جهاد کی واقعیو. لوی جهاد چی دی؟ ده نفس سر جهاد دی، یعنی ده ده پا برکت، ده ده پا شریعت، ده ده پا اتباع بانی با اس جهاد کولیسو. قوتی خواهم زی حق در یا شگاف، تا بسوزن برکنم این کوه قاف. قوتی قوت خواهم وارم زی حق در خدای تعالی سا در یا شگاف. الله چی در سر ملوی، تا الله مدد چی در چا سر ملسو، نو چه چه منو جی چه نکیش. پا حضرت موسیٰ علیہ السلام سر در الهی قرمت مو گری شد، در یاب نور تا وچاو دی، در یاب ارتدوان اسلاری نوسو. نو قوتی قوت خواهیم غارم زی حق دخدا تلات سا در یا شگاد چه در یا بونه ورچانگی. نو که دا الله قوت را سرمون گریو، نو موش با دا نفس ختم کو. تا بسوزم پستن سر بر کنم، بو بکارو این کوی قاب دا کوی قاب. دا کوی قاب غرب پستن سر سلی را کندلشی که الهی نسخت ورسرائی، که الهی کمک ورسرائی. داغ معنا ده چه لا حول ولا قوت الا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله معنى ذات. لا حول نستقر زي دل ده هيتس حالة، ده هيتس خراب حالة وش حالة. ولا قوة نقوة ستا پر عبادت باندي، أو ده نفس پر مقابلة باندي، پر جهاد أكبر باندي، پر هيتس كار باندي قوة نستا إلا بالله مقر ده الله نصرت. كده الله نصرت در سر مقري وهر كار كوليسي. كده الله نصرت نو در سره هيتس كار نسي. نو کوشش وکړه چې الله نصرت در سره ملګری شي.
وای سهل شیر دان کی صف حابش کند شیر آنس آن کی خود را بش کند وای سهل شیر دیر آسان از مری توب دان بوله کی صف حابش کنه چه صفونه ماتی هغه زمری چې د کفارو په صفونو ورننوزي او د کفارو صفونه ماتوي او صفونو صفونه کافران د مابین نه سباسي دا وایي دونه زمری نه دي دا دونه غشتلی نه دي دا زمریتوب دونه نه دي شیر آن زمری هغه دی آن کې خود را بش کنه کې خپل ځان مات کړي کې نفس ته شکست ورکړي دا نو زمری دی دا نفس شکست په چیشي سره دی په اتباع د شریعت د شریعت اتباع کول دا د شریعت اتباع یا د سنت طریقې متابعت چې موږ تاسو وایو د دې خلکو یا د دې کشرانو یا زموږ استاذ په ذهنو کې د څه دا راځي چې د شریعت اتباع خو موږ کړی خو تور تور ګرده کښېن له جلالدین نه کوټه تړلې ده بالانو څنګه وکړي کښېن له جلالدین نه دا دونه چپه ده کوټه ورته تړلې ژره مې پرېښېد ژمونځ کلی مې دا هم ده پټه مې پر ځان اچولی دي پنځه وخته مې لمونځ په جومات باندې کړی دي انګوټه مې پر سر باندې ده چې اودس ته زه کوم مسواک لا هم ورسره وهم سهار لا هم چې وس مو رسېږي که اول سر ته نه یا تحیات خو ځان رسوم نو چم خو کوم نو اخر خو دی نو خو شریعت خو دغه دی نو خو شریعت خو دې پر ځای کوم نو خو دغه اعتبار د شریعت نور نو څه شو کړم نور نو څه راته غواړي خو دغه اتباع د شریعت عام خلک ته چې دی چا چا ته وایي روژه پوستم پردا کوم پنځه وخته شریعت لمونځ کوم پنځه وخته لمونځ کوم روژه نیسم پیسې نه لرم چې حج ته ولاړ شم لنګوټه مې یاد تړلې ده ژر مې لمونځ کړی ده نو ما نه زه څه شو کوم دا کار اسانه انسان ظاهر اعمال جوړول ډېر اسانه کار دا منافقین هم کول د کفار د قریشو هغه هم داسې د ابو جهل داسې خوندوره ژره وه داسې ښایسته ژره یې وه داسې ښایسته ژره وه چې بیخي ښه خوند یې پکې اوس د تاسو به دا سیکان نه یې لیدي هندوستان سیکان دغسې خوندورې لنګوټې تړې چې ویلې کې یو تجربه به شوه په شرط چې کار تاسو د هر څه نه ناسي زارې وته لزر غوړي امام کوم چې به سی کور کوم غوته وته لزر غوړي چې دا شي په لنګ غوته وته دا هغه شي چې استاجر هم کیږي حتی په هندستان کې مخ په لګول د اسکار وو پولیس وو د ریشې کړو د غوټه تړلو اسکار صدر اعظم د صدر اعظم پر چوکۍ ناست دی هغه څه خوندوره ژره د هغه څه خوندوره لنګوټه نو دا دا مهمه نه ده تاسو پوهیږئ چې لنګوټه د سنوني زوایدو څخه ده یعنې که څوک نه وتړي پر هغه باندې یو نوکي ملامتیا نه نسته د شریعت د دې تاسو اتباع د شریعت په باطن کې ډېره په ظاهر هم ډیره مهمه ده داسې چې بعضې خلک بیا خطا ځي بعضې خلک بیا وایي وایي یا په ظاهر خورا سره بد شکل دی مګر په زړه کې خورا کامل مسلمان دی په زړه کې خورا برابر دی نو سړی ورته وایي چې په ظاهره چې بې خوند وي په خواتین کې هم ولاکه خوند شته زړه یې نه هم ولاکه د سړي دي چې زړه یې د سړي وایي ظاهر بیا هم سم کړی وایي مګر داسې نه ده چې د انسان باطن سم و او ظاهر یې خراب نو پروا نه لري یا ظاهر به دې پر شریعت برابر باطن به دې پر شریعت برابر په باطن کې به د نفس تقاضا وي نه در سره د نفس غوښتنې به نه وي در سره نو دا انسان بیا اتباع د شریعت کولی شي اوس نو د باطن غوښتنې څه شي دي د باطن اصلاح څنګه کیږي یو نمونه بیا درته وایم ټول خو نه سم درته ویلی امکان نه لري ځکه هغه کتابونه په ډک دي په باطن کې به دې هیچا سره حسد نه وي کین به دې چا سره نه بغض به دې چا سره نه دې چا سره دې بد ناراضي که یو سړی یو ټینګه چپه له خو وایې ښکنځل یې درته وکړه بد به نه ځي وایي بغض به نور سره کوي که د شریعت سره مخالفت وکړي بیا به ډېر بغض ورسره کوي بیا په هغه باندې مکلف
کبر به یو نوکه کبر بلانی در سره په خپل علم په خپل جهاد په خپل ملایې په خپل سبق باندې به غرور نه لري کبر به نه په دې به ځان در نور افضل نه بولي غفلت به نه در سره څلور ساعت به دې باطن او زړه به خدای ته درته متوجي په باطن کې به د دنیا محبت نه در سره په باطن کې به پر الله باندې ډېر توکل لري خپل ځان خپل عیال خپل کورنۍ خپل وجود ټول به دې الله ته سپارلي هیڅ وخت به ریاکاري نه کوي هیڅ وخت به د ریا نیت نه وي در سره یعنې یو کار به د بنده په نیت باندې نه کوي چې دا بنده را څه خوشحاله شي د بنده د خوشحالۍ دپاره به هیڅ کار نه کوي غضب به نه درځي ژر په ردو نه کوي خبره باندې به ستا ته درد در شي بالا نو د اله ووسي دا به نه کوي دا ټول سنت کړی دا ټول د شریعت اوامر دي دا ټول اوس په چا کې شته نو سمه یې په چا کې شته پنځو سمه یې په چا کې شته سلبه یې په چا کې شته نو موږ تاسو ملایانو پر موږ د زموږ ملایان دا ما وارو پر ملایګانو باندې شته هم دا یې غټې دا بل لای کښنی نو دې دلته پخته یی چې طالب ته سبق وایم وای دا همدا سبدا دا چندانې ملا نه دي در سره ودا ته رنګ لادم لا کتابونه یې ګرڅه زده نه دي کله ته کتابونه ویلو دا خور کوم لایي غټې د دنې فکر زو دا ته وای دا غټ لایي د دت تعصبونه ضد مجاهدین هم یو د بل په ضد سره ته پلان کې کومندان ولی دونه نه پر ځما د ولی دونه لرست پلان کې ولی دونه ډیر کار وکي ماته ولی پلان کې ته ولی د خپل مشرانو داش ورکړ ماته ولی نه راکړي حسد دی حسد حسد دکانداران په حسد سره اخته یې یو دا بل ولی دونه سره کې ځما د ولی نه کېږي بل ولی پر الله باندې توکل د هیڅ نشته چې دا رزق د خدای تعالی د خاطر تقسیم زما مستعفس خو الله تعالی و ده تداخل بیرانه و سماتی می درسته بود نو هاگ شرائط و هاگ شان چی زموش پا باتین کی زموش پا زلکی الله جود مرسه غالی هاگ شان پا موش کی سلم هم نست زرم هم نست داگه ده نفس خرابی دی چی مش درسته بود نو ده نفس و جل داگه دی که چا داگه طول کمالون پا زان کرا وصل او ده طول خرابی ده خپل باتین چی استکردی داگه سلی نفس و جل او دا چې وایي لکه غشي راست دا راست دغه معنی چې په باطن کې راست یعنې باطن و فکر و هغه شان هغه دغه څه د شریعت سره برابر کړي دغه اتباع د شریعت د ژیرې پرېښول ډېر اسانه کار ده لنګوټې تړل خو د بیخي اسانه کار دی شوله هم په کېږي شو بیخي ډېر په کېږي مستاب لا جادین اخون ته بده ما شانس در سار خوب نور کیس ما د سنا طریقه پرېښه ته د ابو زار څنګه په ځای کوم نو سار ته جوړ دن دین غټه او که به فدا غنیه تل دې دغه ته ځان تل زبات کړی یس تر اوسه ته کب نه پد تل نو د څه پښتو نو کی ا که فدا غنیه تل دې چې ګټه ځان کې زبات یې سم نو دا خو خدای تعالی مزه دا سنا ته مو سی عبادت مو نشه نو یلا بارې فرصت وکړه په زیو ورته وی داشه نو همیشه همیشه ظاهر جوړول پر شریعت باندې ډیر اسانه کار نو حدیث رواه کې دا دعا هم حضرت جناب حبیب الاسلام صلی الله علیه وسلم وای اللهم اجعل سرنا خيرا من علانيتنا واجعل علانيتنا صالحه خدایا زموږ باطن زموږ در ظاهر به تر وګرځي خدایا زموږ باطن ډیر شایسته کې نسبته ظاهر ته او ظاهر مو پر شریعت باندې نو چې ظاهر دې پر شریعت باندې برابر وي او باطن دې بیا در ظاهر بی وي دغه معنا ده او چې ظاهر یې د انسان وي او باطن یې بیا د بل شي هغه نو نه دی پکار اشه امدنی رسول قیصر روم ته امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنه رسول یو سړی و دا رسول په دغه عربی کې و دا پیغام رسول کېده یعنی ته چې څوک واسه په کاپ چې واسه دا رسول و کېږي یو پرستاده قیصر باچا د روم پاچا هغه یو سړی راوستوي ولته لاسه مدینه شریفه ته حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته ځما پیغام ورکړ
نو آمدنی رسول هراکلل د دغه پیغام رسول کې د قیصر دروم ته امیر المؤمنین عمر رضی الله عنه د حضرت عمر سفر رالی او ته امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنه را ببینه چې حضرت عمر سفر وویني وجدني او کرامات عمر را رضی الله تعالی عنه هغه چرالی د حضرت عمر سفر کرامتونه وجدل در بیان این شنو یک قصه ای تا بری از سر از سر گفتم حصه ای در بیان این تا جه بیان که شنو واره یک قصه ای قصه واره تا بری چیوسی از سر دا اغ اسرار و چا گفت دا خبری امزنا حصه ای حصه چیز ما دا بیان یو حصه با جه پوسید مر عمر را آمد از قیصر رسول در مدینه از بیابانی نغول مر عمر حضرت عمر صاحب آمد رالی از قیصر در قیصر با چات رسول یا پیغام رسول که رالی در مدینه و مدینه شریفی تا از بیابانی در اغا بیابان سا نغول چه دیر لیری او جور چول بیابان در اغا تخیو رسول رالی گفت کو قصر خلیفه ای حشم تامن اسپو رخت را آنجا کشم مدینه شریف کې سره داخل شو ګفت ویې ویل پوښتنه یې وکړل ویل کو قصر خلیفه چیرې دی د خلیفه صاحب قصر هغه معنۍ چیرې ده ولایت چیرې دی د ولایتو پوښتنه یې وکړه چې ولایت چیرې دی یا پایتخت چیرې دی د مدینه شریف کې چې زه هلته ورشم ګفت ویې ویل کو چیرې دی قصر هغه معنۍ خلیفه د خلیفه ای حشم ای پوجانو ای خلکو تامن چې زه اس په خپل اس ورخت خپل بستر انجاله ته کچو کړم هلته مې مخانې ته ورسم په ولایت کې خو نو زه د لیرې ځای راغلی قوم گفتم دش کې او را قصر نیست مر عمر را قصر جانی روشه نیست قوم قوم گفتم نفتو ویل اش دلر کې او را قصر نیست نو حضرت رسول الله قصر نه لري معنی نه لري من یو غریب سړی دلته په غریبانه کې ګرځم مر عمر را حضرت عمر صاحب لره قصر معنی جانی روشه نیست ساده د پاتین روشان روح دی د وی ابا چې چې خدای تعالی د روشان کده هغه د قصر دی بل قصر نه دی گرچ از میری ورا آواز ایست همچو دروی شان مر او را کاز ایست د حضرت عمر صاحب نو څنګه پاچی یو هغه به نو نیدر معلوم د حضرت عمر صاحب رضی الله تعالی عنه داسې پاچی یو چې دی په هوغه مدینه شریفه کې ناست دی پوجان یې دلته په کابل کې جنګېدل په چین کې جنګېدل پاکستان کې جنګېدل په هندوستان کې وه په هوغه تاجکستان ازبکستان نو داسې د دنیا پر چار افرباني چې د سعودي څخه په ساعتونو ساعتونو تیارې مزل کوه پر څلور طرفه به د دنیا دغو نه اندازه یعنې تقریبا او یا اچا ملک یا پنځه شپېته ملک یا په هر اندازه چې کېدل د دې اوسني ملکونو په اندازه باندې دغو نه اندازه ځای کې د ده پاچهي روانه د ده پوجان وه په ټول ځایو کې د ده والیان ناست وه دی د دې ټولو مملکتو پاچا و داسې پاچهي یې وه د حضرت مسه په لکونو لکونو پوجې درلودې په لکونو لکونو او د ټولو دنیا کافران یې دښمنان مګر ګرچې که څه هم ازمیري د مشرتوب څه وره ده لره اوازه ایس یو اوازه ده هم چې درویشان ده که درویشان ده که فقیران مر او راده لره کازه ایسته یو د خاړه خونه لري یو داسې خونه لري چې پر سر باندې خاشې پرتې دي د خاشو څه جوړه ده ای برادر چون به بینی قصر او چونکه در چشمې دي لت رستست مو ای برادر ای وروره چون ببینی چې ووینې قصر هغه معنۍ او د ده چې د ده معنۍ ووینې چې هغه څه رقم ده چونکه در چشمې جلت رست است مو چونکه در چشمې چې په هغه سترګو کې جلت د زړه ستا رست است راختلی دی مو رشته مولانا سمرک وویل ول د ده معنۍ څه شي ده څه شي واقع سوه د ده معنۍ هغه باید روښانه باطن ده دغه د ده معنۍ وه د انسان په سترګو کې چې وریښته لوېدلی وي شی لیدلی شي خو دی په سترګو به شولو اخته یې سترګې موږ یې سره سی خو بیخي نه شو لیدلی خو وریښته بیا هلته په ننوتل دي په جګېږي نو
اغه سړی ورته ویل و دغه رسول ته ویل ای برادر ای وروره چون څنګه به ببینی ووینی قصر او هغه معنی د ده چونکې در چشمې دي ده چې ستا د زړه په سترګو کښې روستاس راپورته شوی دی مه ورېښته ستا د زړه په سترګو کښې ورېښته پروت دی د زړه سترګې دې بندې دي تا هغه معنی نه شي لیدلی چشم دل از مو و علت پاک آر وانگهان دی دار قصر از چشم دار چشم دل اغستر گی دزله از مو دو رشته سو علت نجوری سو پاک آر پاکی که وانگهان روست دی دار قصر از اغا دی دار ده قصر اشته ده چشم دار امید بکه روست دی امید بکه چیز باقه ببینم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وسلم وصلي عليه